كيش في مار أصغي أصدي كمان جرد كيش في مار أصغي أصدي كمان زما زخمي زرقي أصدي كمان زما زخمي زرقي أصدي كمان ولي كلي طلع نرسو نا ولي زلمه لا بوختو دكتور زويري لي قيله بانا كبي تاكم دا سيد مباركو سيالو بعد دي چه سيري ورتا واچو حق سچ دي خدا را دو کور نو درو والي خادرا کو کور نو پدي طریقو رغي نو اڑو روخت نشي تا خو ظلم دي هو جمال شاه دی مونږ لګلو ور بلکیس جمال شاه ما دې خبرونه لري ساتلې دي مور دې صحیح بابا احسن یک وخت ده توایا ستاسو پروګرام دی بابا زه خو بالکل ریډیم بس تاسو نه زیاده تخلم کلی تزه ولا خدای بندا کلی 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 مورې زما خپل کار دی زه دغه ګیسټ هاوس خبره سمول لروانم هسي ستا هم دغه یخې علاقې ډېرې خوښې دي اوس خو ته یې لاله خبره جوړه شوه ما ته خو هغه وخت پته ولګېده چې کله تا په بریکیس کې کپړې کېښودې بچي بیسټ آف لک الله پامان خیرانه آنٹی زما په خیال جوړې جمال شاه بیا خپل علاقو ته مخه کا خپل علاقې ته او ګن آنٹی یا خیال کې د خپل علاقې دی کنه خو څه خبره مچ دلته سانجر سي کړې ده السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نه مال روسان به په لاره کې سره کړې ده نه انکل دا سي خبره نشته ما خو د جمال شاه ته پوس کولو چې بیا خپل مخه کا جمال شاه سړی دی په غرونو مین دی په غریزو علاقو مین دی په غرونو ته څه سوچونه کې لاړې ځه ځان فریش اپ کړه شابش بیبي ته څه سوچونه کې راځه چیرې را لټولې ته مزیدار به کړم حلانت یو خانک پس راغی تما در وکړه خود ورو دوشی او تا به اور بل خبرم شروع کی وای بس جانی دا زما د انګور جوړی دی جوړی اونی سشوا دا سنو شرمې د دننه لاړه وای زما لیک خپل رنداري لاړ سم ښا هي جوړی دا جوړی دا سرواخ لا وی خیا ورتا خموري زه تا سره د کوله د دننه بلې کوله ته او ته دنه وی کوله ته او ته دنه وی لکه ته دلته پټه شوې وې پخیر پخیر محمود
څنګه رنداشي خیم توایا څه مکی نه کنه مونږه ساری بنا مونږ چې راتلو زر جان کور کې आवाज یو وای خوري څه درور ماشوم خونه دی چې یاري با ماشوم خونه دی هچ مونږ راتلو نه وو دو تا ته خو پته ده کنه د شپې خو دا غیږه خوب نی او کنه ډیپټی چې کوي بس الله دې ولا تړلې شوه کار ورکی چې شپه په کور شي د خیر امين تکین زاله چیرې ورک چین چین خاپ راغلی رخ شوی دی وی خپش وی اے وی مخ پکی گا خا اے ساز روڈ ڈیر خیست دے تو صحیح وی موری دا سکی دا تو مرا جوڑی رہ تہی بچی تو سو اخرا دی تو دا اختار تو جوڑو پا خوش آلوی نو نا بچی دا جانی زمانی دی دا زما د انګور د زرغونی جامې دي اهې له سنبالو ما نن نو شو د مور په کور کې دا سبا به زما په کور کې وي زه کوم نه کوي کله ما خو خبر شوم چې زرغونا مورې د بصری جان کرا تلې دي سوند کې وړې د خپل یار مورې دا لا کوم ریواجو نه دي اخترونه شوکه درونه بچي دا خو د نن دمرات او دا بچو خوشحالی دی کنا تا خو با روڑے میں نہیں خوڑے لی کنا تا او مانی نا نمی دا خوڑے لی اللہ دا زغونا دیکھو تا با خوشحالی راوستی کی چو بیا ہر سدلا پا واخت تیارے زم چی دوڑے دا لگوڑا ملک صاحب دا بیر وقت بارانو شروع دی سلاح خیر روکی فصلوں میں خراب شیو خود نہیں نہ خدا خیر کو ہاں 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 مولوی صاحب جی ملک صاحب بسم اللہ کا ہوا ملک صاحب دا سر تور سر سمانه لري خبر کوا پوی نکا سما خبر زما بخلی نرازی دا پتکی بجت سما مجبوری ہوئی دیو زکلی کی جیبان لرم باپ جاتو کے خبر ما کوا کشم گلا پڑا گوایا تکم پلار پتکی جی پڑھت ہوں جرگی جرگی بغبو کی بھیجی جاگی سمجھ کری ملن سے بے وقت دے پتکی بھی ذاتی مکوازم بولا وہ بھی رسائے ہوڑی دے میری ملن سے پتر سے علام کی زمان پتکی نو زمان اکور پڑھنے نال لاؤچو زما وادر الا الا زما وادر
تاسو چرته لاړی؟ زخمی زرگی اسد کما زما زخمی زرگی اسد کما you
تور سریو پدی تور اشپا خدای دا پارا ما بچکا مالا پنا راکا تو سوکی ام دلتا سنگر آگلی زو سید دغی پوری کلی ام دلتا سکے پدی نیم اشپا دلتا پل کسمت را وڑی ام پل سپیرت اندی را وڑی ام گرب سما خبرو کا دا چانا پاتی شوی کرو کشوی نا چانا پاتی شوی ام نو رو کشوی ام زان تا پنا گورم زان چا تا پنا کوم ستا سوک نشتا مور پلار رونا خویان دی دا ٹول شتا خود دی ٹولو نمی زان رو شکولو زان دی رو شکولو ولی ما دا یو غلط رواج نا تیختا کری دا ز غلط نیم ز بے ننگ نیم ما پزان یو داغ پورے کو خود رواج داغ توڑ داغو نا با ٹولو مر دا پارا ختم دا سو تا دا کورا رو تی نو زی بچر تا دا کورا تا پتا نیشتا خو تنان شپی پنا تانا غوارم خوز دا سی نشم کولی گورا تا یو پردی زنانه ندی پی جنم او نمی دا سر سرشتا شتا انسانیم دا انسانیت پرشتا را تا پنا راکا گورا جینه دا نن شپی دا پارا پنا در کن تو طول کی سبرا تر اختیار اختیار کن نازم آفاسی نازم زما زخمی زرگی اسدی کما زما زخمی زرگی اسدی